رب العزت توایا امام رازی رحمت اللہ علیہ ڈیرا د عبرت واقعہ دل دا نقل کرے دا یو بانڈ چی سوال کو چی اے دا کارغانو دا بچو ربا زما دا حاجت پورا کی نو غالباً دا حضرت موسیٰ علیہ السلام مرور او تیرے دل پا غزے باندے ہوشو نو اغور توی دا اللہ خو نورم ڈیر صفات تی تا ولی صرف د کارغانو د بچو پر رب باندې الله یاد کو هغه ته ما په دې صفت الله ډیر خو پیژندلې دی وی څنګه وی دا کارغه چې کله خپلې اگې ماتې کې او دینه بچی روزي نو دا کارغه خو تک توري او دا بچو باندې بڼې نه شي بیا خو سرې کترې غوښې نو سپینه او سرخ کاری وی دا کارغه د خپلو بچو نه ویریږي او یا ته وتریږي نو دې لاړ شي او د خپلو بچو له د خوراک بندوبست نه کوي نو یا خو واړه بچي د هغې د خوراک سکاک دپاره هیڅ پروګرام نه وي سیوا د دې نه چې مور پلار وله راوړي او مور پلار دینه هم وتښتي وایي دکه ټایم کې د کارغانو دا بچي بې اثرې پاتې شي کله چې بې اثرې پاتې شي نو دې خولې وازېږي اوس دا هوا دا روح الله د دې خولو ته مخامخ کړي او چې څومره حشرات او پرپرکی او ماشې الوزي هغه د دې خولې ته راځي او دې خولې وازې کړي سټ ورپسې هم نه تاوي هوا په خپله د دې خولې ته راتاویږي چې افتنې متیرې شي او دا خوراک دي کوي کوي د دې په وجود دا بڼې راښکاره شي چې کله پې بڼې راښکاره شي او دې ورته وګوري نو دا کارغان پوه شي چې دا خو زمونږ هغه بچي دي نو دک ټایم کې ولا بیا دی راشي نو هغه وی کله چې را کارغانو دا بچی بیا سری پاتې شي په دغه ټایم کې یو الله رب العالمین مرګ لنه ورګي لګو لنه ورګي الله یې دغه ټایم هم تربیت کوي نو زه څه کوم چې اې د کارغانو د بچو ربا موسی علی السلام یو اسویلې وکوه وی وی چاهو واقعا الله ډېر په صفات سره پیژندلې نو رب العالمین الله رب العالمین د تمام کائنات رب دې کارغانو بچو ته هم دغه رب رزق ورکوي نو اے خلقه د دغې الله نه علاوه بل چا ته حاجت روا مه وایې د دغې الله نه علاوه بل چا ته مشکل کشا مه وایې او د الله صفات بل چا له مه ورکوئ چې الله د تمام کائنات پالونکی او رب دی نو اے خلقه د الحمدلله دعوه ومنئ صفات د خدایتوب یو د الله رب العالمین دپاره دي د الله په صفاتو کې الله سره څوک شریک نشته او عالم څه ته وایي تفسیر مدارک کې وایي والعالم کل ما علم به الخالق من الاجسام والجواهر والاعراض وكل موجود سوى الله سمی به لانه علم على وجوده د الله نه علاوه چې دا څومره اعراض دي څومره جواهر دي څومره اجسام دي او څومره سیزونه موجود دي د ټولو ته عالم وایي